asesino porque está ahí el código. صحیح روسی کوم کیمرې مې سنیپ باندې ده کنه بل منه نورمال پاتې دي پکې راوسو بوټي موټي او دا د شیشي بوټه ده وساله تا هغه تروش غونې کې هغه مالټې رنګ دی وړه وړه هغه سیبون کوم دا نور جوړه لگا لگا شورٹ شورٹ تیس ایک منٹ والا